اس مردان ټول غلط ویډیو راغلی تا چې د شپې پروګرام د دغه شانتې تلټه خلکو وسره دغه شانتې غلط کار کړی دی. هغې مینه تاسو مونږ ته په دغه ویډیو کې کتلی شئ. د دې ویډیو نه مخکې هره ورځ تاسو ته دا یاد کړنه وکړم، تاسو که چېرې زموږ په دې سوپر کلیک چینل کې نوي وئ، چینل هم نوي سبسکرایب کړئ، مهرباني وکړئ تاسو زموږ د سوپر کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ. خوا کې اوسه د ټلۍ نشان وه چې هره یو نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي. مس مردان عزت مند سره تعارف محتاج نه دی، یو خواجه یو مشهور خواجه سارات دی. عزت مند د 100 پیسو د پاره دغه شان تل ډانسونه کوي، خو عزت مند دغه شان تل ویل کیږي چې د سواد ته دغه تل ډانس لتلی و. دغه ته د ډانس په دوران کې عزت مند یو کس یې خوښ شو، هغه سره ښې روپۍ وې. 100 پیسو په خاطر باندې ورته ویل چې تما سره نه غواړي چې یې شپه وکړي. مس مردان ورته ویل زموږ خو عمده کار دی، زموږ خو نقصان نشته دی، نن سبا بازارونه خو خراب دي، او راځه چې ستا زړه چې څه غواړي هغه وکړه، خو زما پیسې زما په خوښه باندې. هغه ورته وویل چې صحیح ده، ماته منظوره ده چې تاسو موږ روپۍ غواړي، خو چې زه چې څه کول غواړم هغې ته به ته غاړه کېدې. نو مس مردان ورته وویل چې نور چې څوک څه غواړي هغه باندې موږ پوهیږو، ځکه چې زموږ دا کاروبار دی. خو مس مردانو سره پهله دا خبره وکړه چې موبایل به ته یعنې بندې، موبایل به هېڅکله نه انکې، ځکه چې د موږ نه دغه شانتې مخکې خو موږ دغه شانتې ویډیوګانې شوي دي، بیا په سوشل میډیا باندې وایرل شوي دي، او موږ په شرمونو باندې شرمېدلي یو چې بیا زموږ چې مشایان خبر شوي دي، زموږ چې کوم ګوروګان خبر شوي دي، نو بیا موږ ډانسونو ته نه پرېږدي. نو د دا کې د وجې نه عزت منه د ویل دغه خالق سره دوه موبایله وي، یوې بند کړو بلې پټ، یعنې ویډیو پې سټارټ کړله، او دغه ته غلط کار ورسره وکړه. او ټوله شپه عزت منه چې اخر سهار چې تونه ویلې کېږي چې یعنې 450 روپۍ ولا ورکړلې، او مس مردان لاړه. بیا د هغې نه بعد په سوشل میډیا باندې دغه ویډیوګانې وایرل شولې. عزت منه که چېرې دغه ویډیو د چا په کار وي، نو لاندې په کمنټ کې مو سره خپل د واټسپ نمبر شریک کړئ، بیا تاسو ته در ولېږو. زموږ سره تر نن ورځې معلومات د دې پورې د نوي معلوماتو په اړه سره زموږ د سوپر کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ. خوا کې ورسره د ټلۍ نشان ووهئ. هر یو نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي.